د بیمار پرسی طریقه څه ده او د بیمار پرسی په وخت کې د کوم خبرو خیال ساتل دا ضروری دي. زما محترمو د مسلمان په مسلمان باندې 15 حقونه دي. په هغه کې یو حق دا دی کله چې مسلمان بیمار شي بل مسلمان به د هغه بیمار پرسی لزی. دا د پیغمبر علیه السلام طریقه وه. صحابه کرامو کې به یو صحابي بیمار شو پیغمبر علیه السلام به د هغه صحابي بیمار پرسی له تشریف وړه او د هغې دپاره وخت مقررول دا د پیغمبر علیه السلام نه ثابت نه دي. هر وخت کې د بیمار پرسی له تلی شي. حدیث کې راځي سحر یو مسلمان د بل مسلمان بیمار پرسی له لاړ ماښام هم پورې ورته او یا زره فرشتې دعاګانې کوي. ماښام یو مسلمان د بیمار پرسی له لاړ سحر پورې ده ته او یا زره فرشتې دعاګانې کوي. اوس زما محترمو صوبان رضی الله عنه یو صحابي دی هغه فرمایي چې پیغمبر علیه السلام وفرمیل چې یو مسلمان د بیمار پرسی له لاړ تر څو چې دی راواپس شوی نه دی دی د جنت په باغ کې دی. ام سلمه رضی الله عنها فرمایي چې پیغمبر علیه السلام وفرمیل چې کله مسلمان د بیمار پرسی له لاړ شي اذا حضرتم المریض فقولوا خیرا فان الملائکه یؤمنون علی ما تقولون. کله چې بیمار له لاړ شي او بیمار سره کینی خیخې خبرې کوي خیخې دعاګانې کوي دغه وخت کې ستاسو په دعا باندې فرشتې امین وي. او عمر رضی الله عنه به فرمایل چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تاسو بیمار تپوس ته لاړ شئ نو هغه بیمار ته ووایئ چې موږ ته دعا وکړه ځکه دغه وخت کې د دې بیمار دا دعا دا د فرشتو په شان ده او د فرشتو په شان قبلی. نو پیغمبر علیه السلام به د بیمار پرسی له تشریف وړه او د هغې دپاره یو وخت مقرر کړی. نو پیغمبر علیه السلام به چې کله د بیمار تپوس ته لاړ نو د هغه سر سره به خوا کې کېناست تشریف به یې کېښود او بیا به د هغه په سر باندې لاس کېښود او تپوس به یې ترې وکړ طبیعت دې اوس څنګه دی او بیا به یې ورله تسلي ورکوله. حدیث مبارک کې راځي تاسو بیمار له لاړ شئ هغه له د عمر په باره کې تسلی ورکي تپوس ته وکړي عمر دې څومره دی نو هغه چې درته څومره عمر هم یاد کړ ورته عمر خو دې ډېر کم دی انشاءالله ښه به شي او بالکل ټیک ټاک به شي. څه چې الله مقدر کې لیکلي دی هغه بدیږي نه عمر زیاتیږي کمیږي نه د مرګ کومه نیټه مقرر ده هغه بدیږي نه خو ته هغه له زړه خوشحاله کړه عمر دې هم کم دی او انشاءالله ښه مې رنګ دې هم ښه دی او انشاءالله ښه به شي. پیغمبر علیه السلام به تسلي ورکوله او په سر به یې ورته لاس کېښود او بیې فرمیل لا بأس طهور انشاءالله هیڅ غم مه کوه په دې بیمارۍ به دې الله د ګناهونو نه پاک کړي. په سر به یې ورته لاس کېښود دا دعا به یې ویل اللهم اذهب البأس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاء شفاء لا يغادر سقما. دا دعا به ورته وکړه او دا به ورته ویل اسأل الله العظيم رب العرش العظيم ان يشفيك. دا دعاګانې به ورته وکړي تسلي به ورله ورکړه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې دا سنت عمل دی چې بیمار سره به ډېر کینی نه ځکه هسې نه ستا دا ورته له هغه ته تکلیف جوړ کړي بس لږ وخت کښېنه ډاډ تسلي ورکړه دعا ورته تم وکړه د هغه نه هم دعاګانې واله او د هغه زړه خوشحاله کړه او بیا د هغه ځای نه را روان شه. ډېر خلک داسې بیمار پرسی له لاړ شي او د هغه تپوس نه بیا هغه د ډېر تکلیف جوړ شي. یو بزرګ بیمار وو او خلک بیا بیمار پرسی له راتلل ډېر خلک به کمره کې جمع شو بیا به څه تلل څه به راتلل. یو کس د سار نه راغلی او د سره خوا کې ناست و اخره کې پوه شو چې د حضرت چې کوم دی دی تنګ شو بیمار دی او خلک هم ډېر زی راځي او ټولو سره خبرې هم کوي لاس هم میلاوي. نو دا کس ورته وایي که ستاسو خوښ وي زه به دا دروازه بنده کړم نو نور څوک به نه راځي. نو هغوی ورته وفرمیل دروازه بنده که خو د دننه نه د بهر نه یې بنده کړه. مطلب دا چې ته هم لاړ شه نو بیمار ته به تکلیف نه جوړو لږ وخت به تېرو دعاګانې به ورته کوو او د هغه نه به هم دعاګانې الو او هغه له به ډاډ او تسلي ورکړو. دا د پیغمبر علیه السلام طریقه ده.